Bismillahir Rahmanir Rahim. Welcome to Voice of Salekhana. This is Ashraf Khatak and you are watching live video of Voice of Salekhana. Qurano minawalo katunko Pakistan ki Facebook, YouTube o WhatsApp da tul kate pate tul ar se band kridi. خو بس مویا پس طریقہ باندې چې کوم دنه دغه د لای ولګول لو مزدګر د کلی گاډ بجی سره او دغه استاد سره السلام علیکم وعلیکم السلام او مویا دی وخت په کندو کې نوست یو بجی چې کوم دنه سار سور کړه ده نو دا خو ته په خوشی کې کنه چې کور دی غوښو کنه خو غره چې ته کور وښو نو مویا د سیو غنو اول خټول د و سلام د و سلام نه وعلیکم السلام بجی نن ډیر خوشاله ها خوشاله پدې ما چې بل ورور دې مله کور وشو لکه منډه تړې والی ضرورتونه ته بډټلو پیر بابا غولي بابا اشرف نو ما چې کده دوه سګرا ته چې هغه سره صبر کوته به کې امیګریشن ولې دی هغه سټاپ دې تو واغو دې نه نه ار څه غوړې کنه نو نو مو غوغه باندې ویډیو غو نه جوړوي کنه نو دوه غو نه کوم ودنه کوي نو خبره ده سیدا کنه دې مو کشیرونو مشرونو ورونو ټولو ته یاوه ها مجه لکه توستا یو پروگرام کړو سفر یو لنه غنه بعد کې به موږ د سیستم چې کنه نه د کړې پروگرام نه به د کړو کړې مو بیا کوم په کوټه باندې نو ستګ نو بس سفر یو لکه هغه کې هغه شبه او سل جې ډېر پکې مدد تاسو کړې او تاسو کړې ده تاسو په مدد باندې هغه کور روان دي ان شاء الله تعالی چې موږ به تزر بیا چې دا پروگرامونه کولو شي دا نتونه مټونه کولو شي تاسو به ټول ته وشي چې دغه پکې موږ کور شو وکړو دغه مراد ته ورسېدو توسه په مدد په دغه کیږي الله تعالی دې توست نور توفیق دې کې پاک پروردګار مو کامیاب ساته امين امين موري ونه فتون نه پامون ته دا اوس دا بیا چې دا خو دا واجه خو نه چې سر دې سور کړه بل څه واجه دې چې نو واجه دې چې مو په سر کې دې څه خود 15 وشتې دې د سر کټا دې نو خولي دې ته له لندره کوښ کنه سروڑی غلوړو غوزی زموږه قبل ته وا خدای سی بخیر خدای په خیر صبر وسې امين ټول څوک بوسي او څوک بروسي د کله د وطن د څوک وطن نه پریدي ولکه چې زه غشي چې به یې په ایمرجنسي کې راغلی ما ته کوم لري د دې چې کله زه په کالور نو زه د برا خروړی چا جیرو باندې نه وروړي نو هغه جیرو باجی غلط جنې او دی هغه یغله زره دی ارزو هغه ګو نه مو په دې تعلق د موبایل سره وی کنه انگلش کی نمړه په انګلیشونو کې راځم دا خپل پښتو ژبه برنه یې کیدای شي لکه ډېر پوره خارو چې وکنه نو خپل کډمونه کورغي یې چالش د کول نو خپل کډمونه تنه شو په ټپونو چې څه څه په ټپونو شم بیا به زه په ولایت ولایت او د انګلیش کې انګلیش کې وته ځکه ورکه چې نیم مرګري په پښتو باندې نه پوهیږي لکه دې په ټول شکر الحمدلله بریټیش باندې کنه خزه 3 نه 0 3 0 7 8 7 8 2 5 1 4 نمبر دستر نکو نه نه سره صحیح دی او بل خبره دو کوم نو خیر که په موبایل په غلطی ورو ولي نورو لکه نه تم چې چې موبایل ته مو زه دوه نه کی نو موبایل ته غالي تو غو دې و دو په دې باندې سګي مړه ته بس مو ته شرف ما چې جوس چاپ چا کیس پک نه په جوس ته پینځه وسه باجی غام ما غواره باجی غام ما غام ما کو ډیر ورو تلې غام ما کو نو به خري کې وسی دا اور تا کوا بجی کنا ان شاء الله دا اور دا اور تا کوا پوښتنه دا په موبایلونو نه کوم اس دا خو کوم نو دا غو درځي هم کنه چې دا اور تا کوا السلام علیکم چې رور همایون خټک د سعودي عرب نه دعا کوم دوا کې مو یاد ساتای چې الله دې کامیاب کړه وعلیکم السلام ډیر مننه او دغه دوګونه د توشي بجی بجی دوا چې کوم د سپیشل ډایرک لاګي بوي ډایرک زګر د خپل نیکن وسای مغبره د می مو اوره کګره کولی نیم خولی نیم
خالی نیمه او خالی نیمه زګور چې چاته دا وکم الله تعالی ډایرک نه نه خانی چې سلام ټولو ته کله راسي اجلک اشرف الدین ان شاء الله جلدی بو ووري وی وین یو ار کمینګ برو آی ایم کمینګ سو ان شاء الله کنه انتظار کوي کنه بیا به تر وځي کنه او اول وته چې ګوره غاټه چې مون روټه مختای په پیل روټه کرا بیا به کبو روټه ونه خور دغه خلګو نه خیر به خرمړه ورونو ته مو د خدای خیر سالم ته د خدای خیر پیش کی بس باجی نه نو اوس کبو بونه ځدا نه ځدا زلوړم ما په یار زو نو دا خو ګره یغه خبره چې اصل د مړشه یو د مامرا نه پایو کې بس کمول وی کنه ان شاء الله بالکل نو بس خدای دې ټول کې کمول ان شاء الله غزه نه بچ کوم دې بجی تو سره چې کوم دې مو یاده تدسې مزدګرې د کلی کې بو کژوند وی کنه ان شاء الله لا بولې ګذلې وی تو تو سره په ټلیفون کنیک چې تبم لګیا وی مې بیا ورو بو شي ان شاء الله ان شاء الله او دو سوز بده کیمرا نی ولي یا شد دې زمونې یرو مو که تو سی ير کوم نو تو خپل او که دی خپل ورونو تر ټولو ته ما برک کار ما سپیشل سلام نورزت ګل دې ایج سپیشل سلام ویټینګ فور یو ان یو کے وعلیکم السلام دادا کامران خان ای چ سلام وعلیکم السلام بجی سبیا من نه یو ویډیو کړی و کنه اغه دی پر ان شاء الله پوسټ خجو ما سبیا من نه یو ویډیو کړی و مې لوړو شو بړی تا ګړم وا ګړې نه مې ریکارډینګ وکړو نو مشته پته کنه چې لړا و خو نو خو ګړې چا دې یلی دې ګړې و خړا واځه مطلب ګړې مشته پته چې شو بړی تا لوړې تا تو دا تو دا څه کنه بالکل نو اغه دې کې دې مو شوګر دې قسم دې ډېر خپای دې بجی ته خو په کیسو کې شوګر اغه را و شړې کنه یره د ماشینونو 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 مړا یې سوګ دې نور شړې غلا تعالی پرې دې مړا بجی ویلې دام یو اغه دې کنه یو مدد ته کنه ویلې ته موبایلونه غړې نو کچا دې دورا و شړې نو بعد دې سویرلو مې دې ولې موږ دې ملګری داسې مدالم داسې کور کو ها رور موبایل بو زم درړم خاپ پروري کې بو درزم ها بجی زا مبارک تی سزا بجی مبارک تی سزا موبایل دی ا دا موبایل نه یدی مړا په پینځه په په میلو کې نه کیږي نا صحیح صحیح موبایل یدی دو موزه پیج روزونه چې کوم د دو ویډیو غو نه ګوري دو الک په سودې کې دی اساو سلام چې ته وکړو چې وعلیکم السلام علی دی کم یو کې الله تعالی دی چې سم پړه کې مرودونه دی الله دی ټول پورا کې په کور وځي مو ته دچې ته دمه دا و نه غا خبره زه ټول مې نبی له سلام چې سمره ماتيون دي ټول هغه کومه نور دینه وی پوی دو خبره مته جوړی سوته با پوی کدا نور دینه موږ کې کیسه ته نما جوړه وې خدا بجی ته هغه کا ور لگا ته وشه مو تروکا دو ماشین نه ودره خاصه بروک دو بده سی کورو کی کنا تروڑا دوستن ته نو بس بل ورا چوند یره بجی اوس مو لوس نیول شبه ده خو ته استاد نو اخری کی ګورو کنا ودره شترون ور ګره چا سی نیکی ونه کې کنا زکه سلام تو بیگ بجی ګل بچا اند زید ته سلام مقصود ګل ده وعلیکم السلام وعلیکم السلام مدلام رستاسی چلو کنه مدلام خبر می کاټ کنه ها یا اسی چلے مدلام رتا ز پس ویر لوما نو ما په خیر ته کنه چر کور کې نه ونه به سوجو مشک پر چلے وچ ته مار سبب ده پس زرو شم وعلیکم السلام سو دې ز ز بده و مینه ما نه موږ خپل دغه سی کوي مړا باجی پس نن سبو گیلی چانه ما کا پوتی دنیا دا پویش وی گیلی نه کوم او گیلی ملی ما کو نه کا وو کی سوکتی نه منی وو کنه کای سوکتی نه منی دو چاره خا کوری بود کچا سر رو کو چاره خا کوری ای موږ غریبی تل دا ای چې نا ورو راز بدل تا سیمسنگ موبایل درړم ها او خا ان شاء الله ز اوس په مکه شریف کې ما ډیوټي کوم دلته ای چې ای چې مودي پر دا وکه مایون خط امایون همایون خان درور ها امایون خان انس خان سلام ټو ال وعلیکم سلام وعلیکم سلام او ته ټول دا وکه چې کوم ځکه دی ډیوټي دا دغه ته خو موږ ارمون دې پړه کې خو چا بونه تلو بنانو بس الله کرته چې تم واس روکو نو دا عمره مې وکه کنه بیا بس بس مړه بجی بجی ټول ارمونونه په وارث نه پوره کیږي وایس نه نه چې خدای پوره کوي په وارث کې پوره کولې شي الله احمد علی ناشته بالکل ناشته صبر کوا صبر کوا نو صبر مې کړو کوړو صبر صبر کوما نو نو سوال اچوم خخ پکې جاي ما وچو موږ ویله خپګی چې وایي مې خپل کې خو نه ځي نه ونه ته چې څه کوي نه نن خسور کده ماشا ما نو ګره ډیر ریزه وشوي
ډېر خبرې پکې راجامې اسحاق محمد یہی چیز سلام ٹو آل ہوتا. وعلیکم السلام. یوسف اوریرا برادر وی آر سیٹنگ ان کنڈو کنڈو کرونا ادو چکن دے دو گلاب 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 کنڈو آگ نمچاؤ کنڈو کو کنے کنے دا گلاب ہو تو صرف واحد موج رغلی سن 1912 سلام اشرف کنگریجولیشن ٹو یو اباؤٹ یو ویزا فار یو کے تھینک یو میک شاہ دادا او حارس گل بچا بچا سلام علیکم اچھی وعلیکم السلام اچھی ہی از مائی فرینڈ او بجیتا سلام حارس گل پٹان وعلیکم السلام سلام وعلیکم السلام علامو گلی گلدار لرا علامو ټول مرادونه پورا کا امین یا الله ته خپل خزانونه ټول پورا کې دو ټول اچھی بجیتا وی اچھی اچھی بجیتا وی اچھی پناس پورو دی غپا کوم اچھی ڈیرا خا خبر ادا چی خوشحال لے چی اگرا ننے خانی چتو سے خوش ہو لے کنے سے خوش ہو لے مت برنوں نہ خوب تو اچھا ٹولو تے سلام گلو تے سپیشل سلام ہے جی اچھا اشرف مبارک شاہ کے ڈی کے خٹک خیر خیر مبارک رو ڈیرا مننا صلاح الدین مصاریخ ہے جی ٹولو تے سلام علیکم سلام ساجد خان دو ساجد خان چکم دے دیمو جاگا مر گرے چھ موپسی دوبے نہ رگلے ہاں تر کچ دو تے زست بدل تاول مدا علیکم السلام ساجد اورا او محمد ساگی چھ دل ترا سا نسوار خاتم دی ای باجی چھ دے کر سرا نسوار خاتم دی گرے چھ نو چھ تم پمو دی بند کو پخپل یا چھ نو دا خوشا خبر نہ دا ہاں تہ ما کا وکنا باجی بیکم ا ڈاکٹر ٹوڈے دو بسنگر وزی چھ نہ دا گاس دا گاس ہاں سب نے کھپو ایجی بڑے مونے دے کر پیمون اچھی ان شاء اللہ رو راز چی نماز تا لاٹ شم بجیتا دعا کوما بو اسپیشل دعا کوم او اشرف اللہ تا خو ہر وقت دعا کوما دا زمونگ یو ساده غیرتی پختون دے رو را دیر دیر منن پا اللہ گران شی پو شاہ اللہ کی چی سلام کال می آفٹر دس ویڈیو یوسف اوریرا سوری فور سو کو دیر تیز لوڑو یارا موٹر والا دے خیر ہے نہ صحیح دا کنا ودرا ڈائریکٹ پون دی زون تا استنا ما وایا کنا باجی استنا نو استنا ما واقعی ک تیلا غن چھو اول پدی کی تیلا ویر کا دو پتہ سی خیج ک سنگ دو پسو دے باجی دو خزم چھ کنے پس 1700 روپے دے کنا دو سنگ کی جی تورا دو پس 1700 روپے دے او بے چکم دے نو تیلا چکم دے زم چھ کنے پسو دے تیلی ڈب تیلے ڈبے پسو دے تیلی رتا پاتا نستا ہو نہ نہ دو خو بدل دی یارا سلام علیکم سلام دو کیمرہ دا سیونی سا بچا موت ای ونه سا کیمرہ موت بس دیزی کی دسیونی سا کی مخکشو دا موت روکا موکم نه غټ نه موت دو زبر کی دسیونی دا سیونی سا دا ور تا کوي چې علامه بس دو بیمورې ټو دی شي کی هغه بل د ډاکټر پړه کې په فرق خبرې ته ولي شاره کې دو شو سره کې دی فرق ته نو مو یو دا پکې ابیلا مړ بس هغه ګورته چې سړی نږدې شي نو بیا بیمورې ټو لري شي پالا مودی مون سره ټول مسلمانانو ته ګورته نه جوش به ډوږي دا دی پکې غلطه چې ولې دا وکړ اوس چل لري نو به هي اور خطلې نه ننو نو دا پراک سره وځي کنه نو څنګه دا پراک سره په کلون نه نور لوړل نو مزه څه خبره به تبله ور وځي څنګه دا سره ساري را وته لده به کې وینه نه را وځي نو دا ورونو ورونو را سوال نه مته چل خونه دې شي یالا خیر دو خلک نن ته وړي منډه دا
دنیا ټول سره په منډه دار سره په منډه دی والا تعالی دې بس شکر الحمدلله بس باجی ٹرائی په باندې کوم کچې ٹرائی وکټرائی وکټرائی ٹرائی وی خو ویل دوبه ته سټرائی کې نو اب مخ کې خلکو وګور دور څخه بونو پلا مو ورونو بایګونو د کلی عزیزانو مشرانو کشرانو دور څخه بونو طرف ته وریز راغلی دا الله تعالی دې رحمت برونو باجی کته په خبرونو کې ولې کې دي کلا دې سره ولې کوتا او د قبلي طرف نه چنن د قبلي طرف نه دیپلو تر ولې کوتا کشمالو گلے ہوئی نو خدے پکتے دس کئی چھ ٹول دے جتو نے پورا کیا اللہ تعالی دے او ٹول چھ چھ سار منو نے ٹول سے چال کڑے دے جنن دم کو گونی ایک چھ سے خدے دی وتا واسہ خبر اور بھائی امید دے گوری امید دے ول نہ است امید کو امید کو دیر امید کو سبھی تے مجھے تر بورو سی اختر زمان کنا اگا تا وہ سمونو نروڑی مش پکے بیا خرو پس او شو سپیو تو دے پر ایمرجنسی کی دے او مجھے ایمرجنسی کی دا او مجھے یو بل تر بورگے اللہ باجی ولی دے شو زمون نو مائی دا یو خرو گلے کنا گا ودرا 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 صاحب رو کو ٹکو نہ ما ویا نو جی دمرا وچا غادی دا باجی مشکی بھی نہ دا چھتا بھی نہ خورنا او خوڑا کنا دو خوڑا ٹوپو نہ وائی چھرا نہ نستا بھی نہ رپری دے او دیکی بھی نہ نشتا دے باجی کے پری دا منہ باجی دا غاسی دیرہ بھی نہ رو باس آنی آنی دا غاسی باجی اس کو پرے پتے باندے نہ پوئی جمع کرے خواہ رنڈ ہو والو توشن رنڈ خوئی ہو والو خو لکا لکلی پا ماندے ای تری پا ماندے لکلی دی پوشوی وہ ای تری سمجھ لیا نو دا با ای تری دے آگا تاوی دے برتای چا پاکستان پاگاہ دے کہنا شوگر شو پاکستان پاگا سر نمبر پاکستان پا نمبر ہو سر باجی سو میں شوگر شو لو متروں کا لگنے کی چیز دیکھیے کمنٹو نے بیریڈ کوم آئی چی سلام ٹو مائی بردر وعلیکم السلام اور جنید خٹک پی ٹی آئی یہی چی دیر خا او اندرا خا صاحب رو کئی منٹ باجی پکے باجی پٹ کی ویڈیو کا یہ جی پٹکی کی ہوگا پہلا ہو شوگر چیک کا شوگر میں چیک کنا بیا نمبر ہوتا ہے یاد کا بتائیے دس عمر جڑی جی دینا دو خوب کی لوڑو باجی مسئلہ لوڑو لو پکی E3 پکی لیگل شے ہونو بس اس سے میرا باجی اے کون سے مشین دے روڑے دے مڑا سے شے دے تو کل تو خود سے ڈیری نخری تو سب بل سرو لو پکی بٹن میں ہو والو او دو دے کنا دو صحیح ہے یعنی 1 2.3 باجی واچا ون اسوار مون خود ن اسوارو پسی لیونی شو دل ن اسوارو نہ ملے گی من تروش ډیر دین اسوار پنجاب نہ پتہ دم رو کونه مچ پلو دکونو نو اچ ہے شوگر مشین سب جھوٹ ہے اس پر ایک بار مت کرو سب دھوکا ہے جی جنید خٹک پی ٹی آئی اچھا دیکھو تنا کوٹھین کو رکو بس صحیح بھی کنه دم سب کہ دی دی بھی کنه پر سوک چھ تنقید کی یا سی نہ کی او سب دی دی صحیح پکی لی دی دی بالکل بس دو پکی وچھا دے کی دو دو تیلی صحیح دی بے گورے نہ نہ بس وہ شو کنه نو ہاں تے تو نو جو ودی بھی وتا دے بس جو برو 12.3 نو اس پتہ نہ لگی جدی سے مطلب دے 120 کا آئی تھنک یو ہیون ڈن اٹ پراپرلی اچ دو مت لگی چھ دو تو صحیح ون کلو جی ہاں او بے ہو کنا دو شونڈے دی ویلی نو دا ٹول بس خاتم میں مکانا ڈاکٹر سے بخنا گوڑ میں اچ ڈاکٹر سے چیک کرو پر رونو نہ پاکستان نو نم کے چ جک دا کلی مائلی چلا الہ الہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو زے دغون ٹول نہ خبرو کہ آپ لا یا سب سے نور سعید ہے 123 پمڑا دے چیک بس یہ سعید ہے پاکستان تا نسمرا 20 پاکستان 1 گورا کی بھائی انگلش کی دغا سی لی 130 یا 140 یا 123 123 وعلیکم السلام خورشید خٹک ماما دو کا بجی آگا غریب چکم دے بیمار دے دو تو خدے پکو کا سٹویر کی یا اللہ پاک پروردگار دے مجھے خورشید خٹک چکم رور دے
مشته لکه غاو کلو چې ته مشته دواو که دواو که پاک پروردگارا ایدا چې څه بیماری دی ته په خپل قدرتونو خپل کنجوغو ته ورسی امين او دا پری وته ویر کی چې د ګرځیدارو ګرځیدای شي ورکه یې سار موندونه چې اپ ورکی یا لپک پروردگارا یو بل ور رغا کړو شوکوټ کی وسی دی جی سی رئیس منسیده منسیده او کغه ده کوم جی سی رئیس جی سی هغه دې مړ یونس دی ایا او خدای پاک ته هغه ته الله تعالی دې پاک پروردگار دې خپل قدرتونو نه او دې خپل غنه د جاتونه پوره کی والا تعالی دې نه د بیماری لري کی پاک پروردگار او الله تعالی دې وګرځي وړه کې به خوښ پی ګرځیدو نو الله تعالی دې ټول مسافر ورته څومره بیماران چې دي که نر دي که ښځې دي که وړه دي که ستر دي خدای پاک ته په دا ورځ څنګه د ورځ راوسته موږ سوال دې قبول کړو داسې دام قبول ومنو کې پاک پروردگاره ته دو حاجتونه پوره کړو د بیمارۍ ته نه لرې کړې او چې چا چې بچي نشته خدای ته بچي ویر کړي یا له چا چې ودونه نشته نیکې سوالېښې بیبیانې ویر کړي یا له کسداران د کار زه خلاص کړې پاکه پروردګوره چا چې سعاج پړه کړې عمرې ارمندونه دي خدای ته ټولو عمرې حاجونه پوره کړې پاکه پروردګوره دا ارمندونه ټولو پوره کړې او چې چا دا کلمه ویلي چې لا اله الا محمد رسول الله نبی وسلم کلمه ګوره موږ هغه ته لوړو یوارېزې د بیګا وملو هغه کوه چې سین ته لوړو نو چې ما ورته ووی چې لکه موږ یې پیغمبر نامه څه ده نو چې نامه یې نه ویټی چې در را تور پر شي چې امام شفیع نو نه ویټ لکه نه چې د لکه ته تبلیغ کول په کور دي تبلیغ کول په کور دي نو چې ورته ویې چې لکه محمد رسول الله نامه ورته وشي کنه نو دام لکه یو سره خبره ده چې هغه غلطی نه په بله لاره وړي که چاته څه تکلیف وي موږ به ورته خیر دی تکلیف کوو سره دا موږ فرض دي چې آر یو مسلمان ته ماجی په دوا کې غاب مال غوا لوسنه دی وجد کړی نو غاب څنګه کړی چې دوا کې خبر رول لای ته خبر راکړه ته خبر رول نو الله تعالی دې بس ټول ته نیکه هدایتو کې والا تعالی دې ټول حاجتونه پوره کړي اکه موږ خپل دي کې مین دي چې څه قسم ته حاجتونه دي خو لکه شرعي حاجتونه دا څنګه چې شرع نه خلاف حاجتونه وي او دواګونې کو او بس خوده پکې شرعي حاجتونه ټول پوره کړي یا الله پاک پروردګورا امور ترسارو ټولو چار څومره کلمه یې ټولو پړ دی وسوته پاک پروردګور تر ډیر لوی ذاتی یا الله موږ یې مونږ وړې دې په قرآن مور وړې په نبی علی سلام مور وړې خدای پاک دې دغه په قدمونو مقدمونو راولې پاک پروردګور یا الله ته غفور رحیم ته ډیر وخت مو زیګره رسول کو ته دې موږ رسولونه قبول امين امين یا الله خو ستاسو الله او یو سړی ته کتل کټول قرآن وی کنه چمال پې نه کینو او که چاته د الف لام میم ذالک الكتاب رو چمال پېو کینو دغه برستر ثواب دی الله تعالی دې وته د سوبونه ټولو ته او څوک چې لکه فیزون جوړی چې خدای دې فیزونو کسو کا جون په آج پړه کې ارمون دی خدای ته اجونو ته بوزي یا الله دې نه ویل اسلام روزا مشتم شي غریبی دې تر باندې خپل پدلو کرم کې خدای پاک چې دغه ته موږ لور شو وی وینو موږ وته ورنځ دو شو یا الله پاک پروردګار دې موږ دا اشرف روان دې خیره سا لندن ته الله دې په خیر سره ورسي او لکه دې موږ دې کا در دې اجازه سره لکه چې څه سبو مو دای ير کی پر خوجو خوجو خلکو ير کو دا مو ير نکی اخر خاتمه دې موږ په لا اله الا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله تعالی دې بس ټول ته کوم حضرت حسین غاریز خبره نیمه پوتې شوی دې نسورو بورا کی خورشید خټک ممای چې هغه خبره نیمه پوتې شوی دې نسورو بورا کی کومه وزه د ټلیفون کومه یې جی نو نسورو او بل د کوم دینو بھائی ایک پوچھ رہا ہے کہ آپ کدھر بیٹھے ہو جی ہم کنڈو کورون میں بیٹھے ہیں گلبات بیٹھا ہے گلبات گلبات بولے کر بھائی کنڈو نہیں ہے یہ گلبات ہے اسی طرح بولے کر بھائی او باجی تو اردو میں ڈیرا ٹیٹ ویر جی کرے برجی کتنا باجی کتنا عرصہ گزارا ہے پنجاب میں مڑا تین چار سال بھائی تین چار سال بعد سے آئے تھے ادھر سلی خانے میں ساری پشتو لوگ وہ پشتون یہی جی گلو بچاتا او غڑ باجی تا اسپیشل سلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام باجی گلو بچا جی گوم دنن ڈیر غلے جی تو سوا جدا دا بس گرا خدے پکتے ار کشر تا دمرا غویر کی کنا کہ مشر پم خیر کا خلن نشی کمال کیتا ہے کمال دا بات ہے بھائی شکر دے نشتا غم ما کوا شکر دے نشتا ہی جی ارس گلی ہے بس خدای دې نش کی دل دې شي نو ساده اودر صاحب رو کا بجی دی ورور ته ایو همایون خان ورور ته کنا ورور کا ګوري پوښینو بجی ته چکم دینو دا نمبر باندې لشت ټلیفونو کا پوښی چې زړه خوشحال شي چې تو ته وی چې کنه زه ته موبایل درړ مزان سره خدا بو چکم دے جنوری کی روسی نمبر خیر دے نو پرے دچ تے موبائل روڑی خو گورے گورے وا خبر تے تو کم بجی
درویغ بنی نه درویغ بنی او د میه چکم دین او هغه موبایل به په لایو کې شي چې دوه تر وړل نه ویل ما خدا غي درته دی هغه زبیا زب بدلته کې او ما نه او ما کنه عمرت ته کس نه ما دی چوکل زبی مشر ها عمرت ګډ مریت هغه مشر زبی او د ریو موبایل دی وی ګره پاکستان کې وو غوسترته ولا دی خوشول لري مو کور پر روان دی نه مطلب می دوه ان شاء الله که زدلته کې نو مزالته کې هم کنه چې تاسو به دلته کې مزي به مستدبر خبرې نه کوي به بس چې په کو ورک باندې صحیح دی تاسو خبرې خبرې بود سره کا کوم نه کوم بل خبره ده خو چې په دې مزدګری دی کلی پروګرام کې چې کوم دی به ته و شي چې کی دوه ګره دوه مایون رو وړې ده په شي داسې قربانم زمو جری ټټری والی باجی هغه خو چې کوم دی در بیزغان نو غو ها 20 تاریخ یاد کړو نه نه 20 تاریخ یاد کړو اوس په اړه روانه ده د څنګه چې 20 ته 26 باندې روسی احمد علی ټیکس بیا اشرف الدین اختر زمانه خوشید مما ای چې تسنګ یو پلور دی څنګه دی الحمدلله مما کله شو بس عاشه دی ولر تم خصوتی امین امین کنګریجولیشن ایشی احمد ثانک یو برادر او بس دغه مشامه شروع شول او پوه شو دغه لکه چې باجی دا ټولو تا ډیر ډیر سلامونه سمندر خان وعلیکم السلام سمندر خان ورو ډیر سلام ته او مو په پولیس ګرځي نن پولیس مو ته مو خو چا پسې باد نه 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 صحیح ده نو د سر دشمن می چی وی کنه عام ته شلګي زه د نبی له سن عمومتي دوا کوم چې عمومت دوا کوم کنه د درې ورځې نه پاپړه چا سکړ نه بندو درې ورځې خو مو ست نه کړی دله نه درې ورځې خو ته پخپل کوم اوس کړه دا وال دا مو ته وته نه دا مو ته څه ډول وته نه کنه چې دوه زله ورشه اوس به ته پاته ولګي یو را دا موږ ته مو ته نه لګي ودره صبر کو ودره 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 اوس پر مو ورونو ټول ته ما دو اشرف دې دو ټول در بیزغان پدې دو زګرا در بیزغان ودره دا به موږ موبایل شو چې تو کله راواله ودره چې صبر زله مدرواله چې تو سه کله بیزی کوي کله چې مونځه کې ما نو مخ په پس غبر درې ورځې نه بعد خو ودره په په یوه دولس بجې خو مې چې ته مونږ نه ولیدلې چې دا په کومه درېمې دې استلې ښه ودره درې بجې په درې بجې ته مشکلې دي چې مونږ کوو دولس بجې دې په دولس بجې کله مې مونږ دې جمعې ورځ مونږ ته ځون تیرام نو چې مونږ کوو نو مونږ ته ځون تیرام کنه نو ځان مونږ تیرې په کوم 2 بجې جام وداري دغه بل څوک ته مونږ دغه درې په کې راغلو دغه بګي بل څوک دا ته وی چې روبان څنګه چل وشو روبان به روسي کنه دا خو ډېر غلط خبره نه چې مې دې وی چې په 20 درسم او په 20 نه نو ګوره سم مصرفات تکلیف نو پکور دې شي پکور دې شي پکور دې چې کې سپیشل مشتا ټلیفون نه نه درمه کنه پته کې زه به پته کې جرمانا کې وی واچر کاله کا روبانا ته می بالکل جرمانا کې دو واچر کاله ماجی چې موږ پکې وا پنده مونږ وړا اوسه پوری وي پلوون نه دې درې درې چرګي او خړې پوزان ځان ته پوزا که ته سم خوره کنه چې ګوره غټي پلوون په میرا باندې ده پلوون در باندې ډېر میرا باندې ده ماجی پلوون د کاغذ می وته چې نکدې مو بیګا په خوب کې ولیدو چې اوریږي وکای چې قسم ده نه نسل وشتي در په ظاهر دې وته ټلیفون کړو نو نه تا کور مو کوو دو درې مج میرو وسه سره تر سوجې ده څه کوي اوس ګورا خبرې اوس پکې وي ما زړه دا مړه خو مخه بجې زه خود نه روانم کنه نو ما ته بسو پروګرام کوي خیر مې ته تو نه مکه وي ان شاء الله تعالی هر سړی خپل واس مطابق لکه تو واس بوله مطابق په څه کوي نو چې سمې خوښ وي به په ټیم کې کنه ای واس مطابق را سره په مخه ځا کوي که نه په مخه ځا نه خو دا ګورا چې پیوز دی وی پنیوز او بالکل بالکل منګي وب مې واس کی جواب دې کوم کمی ته اسی ای پنیوز بیا زنا پریدو پوه شي په پیوز پریدم نه دې په مرچا کی او نه دې پنیوز خبره دې نه مخ کې موي دې خفګونه یا شراب نو مخ کې سم پنجاب ته مو ورکوټي شیخ ته سلام ای چې نو میره نه هیر دی چې سمندر خان دې یا اشرف دلته روسي بس مزدي کرے او مشو مه هیر کا نه نه موږ به دې تاسو نه یرو که تاسو په ډونو کې راته دا وی سمندر خان ورور چې موږ یې راو نه هغه بل خبره ده کله موږ مونې یرو مو دې ای چې داغه پرې دی چې مزدي کرے چې هیر کا نو اوس به وخت ما خام دې ما خام به مزدګرو دو مزدګری به ریږي بجیا نو خیر به خوره په موجه هم بریږي نو دا خپل ته بوسو کی پاتنه نه لګی چې قسمت کې مشتاق کنه ستا کپان مو بنصیب شي چې ما کا غټ بجی دو دې چرګو غل بیا خلی کې اچي دښتا دښمه بده دونادا غرجید مو وخت مختصر شو وخت مختصر شو ان شاء الله وځو حالت کې ځون رسونه د مړي روپې ته پوښ وی رټولوا خازه مو مینولو ک په پدېغه کې موږ نه خبرو کې غلطي شي وی یقین مو پی غوړو پک پر وځي ګور
موجوندی لرا والا مګولی ګوزار او په پاکستان کې انټرنیټ ګوره باندې ښه عادت د زویم چې فیسبوک او یوټیوب او دا واتس اپ می واتس اپ دا باندې شوی خو الحمدلله الحمدلله چې کوم دنه موجه ته به هم لایو رول لګوښ به نو خبره ده دا یو ټریک چې وسره مې ګو ها کنه ټول ولا باندې ها کچاته ست تقریبا موږ په خبرو رسیدلې موږ ما پی غړو په پروردګار مو خوشال لرا موږ کمې دې ته کې انسان شي نه ده اجازه ده او کچا لکه پړه کې سر ګیلا مو نه وی وو سره تازه کو کې ته په خو کو خپکې چې موږ هغه نه کو او بزي چې موږ پو یو خبره ده کوم دا ودا تازه سره خپل ته کې کمنټونو کې سلامونه را شړم مخه ته سلام را شو خو باران تر مونږ نه راځي اسی وری زیرا شو خو جانان تر مونږ نه راځي او بزي شاعر ده نو بیا تاسو خبره ده السلام علیکم شي کنه خیر ده ورته سلام علامه مال شه پټولو مسافر او دا سلام او بس پامو په خیر موږ خوشپاراله په تاسو خوځي جوړي السلام علیکم چې بچا ملنګ بچا وعلیکم السلام تو نه ی دوم و بری دی یو دوم چې تو نه یو دوم بری دی یو دوم سمندر خان یی دو غا یو دی دو بچا یی بچا اوکه دا په مخه مشخه الله پامو